در رمضان میاش اغ میلمه اغ قدردان میلمه روان دی یوسور زوکی او د انسان خوش قسمتی چې الله سبحانه وتعالی دغه په جون کې روجه راولي. نو دې ګران میلمه ته مؤمنان ډیر په شوق باندې انتظار کوي او ډیر دې ته تږي. نو هغوی دې میاشتې ته په انتظار وي، لکه څنګه چې سلف صالحین د دین مشرانو شپږ میاشتې به هغوی دعا غوښته چې الله روجه موږ ته راورسوي او موږ ورته ورسوي. دا کومه میاشتې را روانه ده؟ دیت رمضان میا شوي. او الله سبحانه وتعالى په قران کې دې ده نوم ذکر کړی، شهر رمضان الذي انزل فيه القران. ده الله سبحانه وتعالى حکمت ته ده چې بس زینې ده بسونه غوره کړی دي، بس زمانې ده بس زمانونه غوره کړی دي، بس وختونه ده بس وختونه غوره کړی، بس میاشتې ده بسونه غوره کړی، بس انسانانې ده بسونه غوره کړی. نو په میاشتو کې غوره میاشت هغه کومه ده؟ رمضان. د دې مبارکې میاشتې ډېر زیات فضایل دي. زرت یو څو ذکر کومه. اولنی فضیلت د دې میاشتې هغه دا ده چې دې کې د جنت دروازې کولاویږي. دویم، شیطانان پکې تړلی کیږي. او درېمه ده چې د الله طرف نه آواز کوونکی آواز کوي چې اے د خیر اراده لرونکیا رضا، او اے د شر اراده لرونکیا نور بسک. د دې میاشتې فضیلت او دلیل به ته بیانومه د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره. امام احمد بن حنبل رحمه الله دا روایت راوړی د ابو هريره رضی الله عنه، رسول صلى الله عليه وسلم إذا كان أول ليلة من شهر رمضان، كلتي أول نيش بي أول نيش بد رمضان سبو ما يولي ديش ويعلانو شو جسده روجة دا أول نيش بد صفدت الشياطين بدي أول نيش بباني شيطان وطلبش ومرضة الجن مشاران كم سركش بيريان تي يا مغيت الرسول صلى الله عليه وسلم ويتي وغلقت أبواب النار أو ده جهنم دروازي بندشي وفتحت أبواب الجنة أو ده جنت دروازي كولاوش. أولا نيش بداخلي ده رمضان ده مياشتي ده جنت دروازي كولاوش وجهنم آغا بندش دي كولاو دروازو بني جسو كورننا نواتونو ده ده غد بد قسمت انسان دي. أو بدغ بندو دروازو چه مسو كورا غيانده بم ده بد قسمت انسان دي. چې جهنم دروازې بندې دي بیا هم د جهنم حقدار شو. د جنت دروازې کولاو دي ده پکې نصیب نشته. بل رسول صلی الله علیه وسلم چې وینادا مناد او هر شپه چې دنو آواز کوونکې آواز کوي، یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر، اے دا خیر اراده لرونکی رازا دا میاش دا خیر او دا برکاتو دا رمضان میاش دا دا برکتونو دا رحمتونو دا خیرونو او دا ثوابونو او دا اللہ دا رزا دا گتلو میاش دا نو رازا اس موقع او داوی چی اے دا شر اراده لرونکی نور بس که دا میاش دا دین دا چی با دی میشکیم که نکلو تی غلقی نو با سمر شریع انسان ده و سمر گنانگار انسان ده چلا اللہ طرف نواز کی گی ده بیاهم ده خیر طرف تا نورزی و ده شر نظر نمنا که وللہ عتقاء من النار و ذالک کل لیلہ ده بل فضیلت شو. سلورم فضیلت الله سبحانه وتعالى هرش با ده جهنم نكسانه زاده ده رمضان پا مياشك پا روايط كي دام رزي چه كلا آخرانه ورزي ده رمضان ده مياش ده آخرانه او نور دوبشي الله سبحانه وتعالى ملايكو توي وإلى سمر جتاسو پا ده روجه كي ازاد کرده هرش با نو داغي امرنه نور ازاد كي
او چې په دې میش کې ته د اور نه آزاد نشوي نو فلا یلومن الا نفسه خپل ځان بیا ملامتک. اذا قیامت پر الله له تاسو جواب ورکې ما ته دوی زه چې ته د دوی چې د جنت دروازې کولاوې د جهنم غبند وي شیطانان می تړلیو اواز کول کی اواز کو هر شپه می کسان زادول بیا به کوم ستا قسمت نه الله حجت قائم کرے مقیم رکھے لارے مسان کرے دا کاری رات مسان کرے. پینزم فضیلت دا رمضان میاش او دا دی روجا دا دا گناہونو کفار دا. او حدیث کی دا رزی پسی مسلم کی دے دا بحر رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویچی الصلوات الخمس والجمعہ الى الجمعہ ورمضان الى رمضان مكفرات ما بينهن اذا اجتنب الكبائر يا اذا اجتنبت الكبائر. چې پینځه مونځونه او د جمعې نه د جمعې پورې او د رمضان د میاشت نه د رمضان د میاشت پورې دا اعمال ګناهونه ریجي چې کله ته ځان د غټو ګناهونو نه وساتي واړه ګناهونه ختمه. لکه د رمضان میاشت تیرشی وی کال تا روجی ہونی دی کال لا بید روجی ہونی پا دی منز کی چی دا یول اسمیشتی دی دا دی دا والک گناہون تا اللہ دی روجو دا سبخ دی. رمضان میش دا فضیلت شپگم فضیلت او غٹ فضیلت پا دی میش کی قرآن نازل شوی دا فضیلت نبل وقت سرشتی نبل میش سرشتی آغا میش چرنا راغلی دا اسمانون ندی زمکیتا او آغا میاش چی وحید رب العالمین راغلی دا زمکیتا آغا پا دی میاش کی ذکر اللہ سوئی شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. رمضان میاش اللہ وی بدی که نازل شوی دا قرآن و دا یو فضیلت کافی دا کنی کافی دا یو پوری دی ندیتا ویلکی شهر القرآن او دا روجه و قرآن دا یو بل سر تللی شوی فایده دا ساته رمضان مع القرآن القرآن مع رمضان رمضان میش با تیره دا قرآن سر او قرآن که بلی گیای دا رمضان پا میش کی زکب علماء کرام و دین مشران و غرد محدثین غرد علماء اگو با طول درسون بنکلو پروجه کی صرف پیدا قرآن درس یا قرآن تلاوت یا تفسیر یا اگی که بلی که چا بی تبوس کولی ویزا که جلی شهر القرآن دی دی که بس صرف قرآن کی دی گئی بس تلاوت کوا ترجمه ازده کوا تفسیر ازده کوا یا خلکو تخایا یا دوا خود چی قرآن سر دی رابطه وم فضیلت چی دی میش که اللہ سبحانه وتعالی دعاگانی قبلی امام احمد بن حنبل رحمه اللہ دا روایت روڑی چی لکل عبد منهم دعوت مستجابه. رمضان بمیش که اللہ دا خلق دا جهنم نازادی او دا دوی دعاگانی قبلی نو دا دعاگانو میشت. اتم فزیلت پا دی که وشپا دا چاگیت لیلت القدر ویلکی و غد زر و شپونا غرده دانی چی زر و شپو پشاند ده زر و شپونا غرده لیلت القدر خیر من الف شهر پا دغش پکی ملائک را کوزیگی ده دنیا سمانت او فیسلی کی ده تقدیر او تقدیر تقسیمیگی او دا اللہ رحمتون راوریگی او دا غیوش پا جی چا عبادتو کرو که سو کالا چی عبادتو کو دریت یا کالا تقریبا دریت یا کالا عبادتو کو نهم فضیلت رمضان پا میش کی سوابونا نیکین دیریگی نو پا دی میش کی جسو عمرو کی لکه دا چی حجو کو. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ روایت تھی او امام بخاری رحمہ اللہ روڑے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم زنانت ہوئی الانسارو ما منع کی تسیشی منع کردے ہوئی زمین صلی اللہ علیہ وسلم حج کردے ہوئے
نا غیوتا خپل عذر بیان کو د سورلی نو رسول سمو ته سیده فاذا كان رمضان رمضان د می شراشی اعتمری فيه نو بایکی عمروک فان عمره فيه تعدل حجه نو بدغی کی عمره دی سیده لکا حج کول او په روایت کې سرزی چې حجه معي لکه ما سره چې حج وکي حج دی وکړو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دی وکړو لسم فضیلت رسول صلی الله علیه وسلم هغه انسان ته خیری کړي چې د رمضان میاشت پیرایشي او تیر شي الله یې ونه بخي نو کعب بن عجر رضی الله عنه روایت ته امام حاکم رحم الله راوړی چې رسول صلی الله علیه وسلم دی ملګرو ته د منبر راوړو یغو منبر راوړو فلما ارتقى درجة قال آمين فلما ارتقى الدرجة الثانية قال آمين فلما ارتقى الدرجة الثالثة قال آمين أولاني بولي من أخطو آمين دو يومان آمين دو يومان آمين صحابة كرام يا رسول الله قد سمعنا منك اليوم شيئا ما كنا نسمع ننسى مقنا اشنا خبره ووري مخلو تجديس نيكر وجبريل لا غلو جبريل عليه السلام لا غلو او ما تدوج بعد من ادرك رمضان فلم يغفر له دلاد رحمتون دي لري شي هغه کس چې کم کس رمضان میا شو مو می والله بکی ونه بخ وي مو ته چې امين وګور خيري سو کوي جبريل السلام امين به سو کوي رسول سلام دي به قبل دوی کې به شي کی نشته به شي یو لسم فضیلت رمضان د میاشتې صدقه د غوره صدقه ده امام ترمذی دا روایت راوړی افضل الصدقه صدقه رمضان دو لسم فضیلت چې الله سبحانه وتعالی په دې میاشت کې د اسلام د عظیم رکن په موږ لازم کړی د دې میاشتې فضیلت شو رمضان خو میاشت ده کنه په دې میاشت کې موږ څه کوو روجی نیسو نو روجا اللہ پا دی میشت کی پا ملازم کرد دا دلیل لی دا دی میشت کی پا فضیلت بانی ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث تے من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه چاچی روجا ونی وا رمضان دا میشت اللہ بولا ترشی گناونا طولو بخ دیزی کتاب ستے اناشنا فائدہ بیان کر دا عرفات دا ورزی روجنی وا د محرم د میاشتې روجنی وا فضیلت داده چې تیر شوی کال د راتلونکي کال ګنا به وبخلیش یا به د تیر شوي کال ګناونه وبخلیش خو دې ته ګوره چې د موږ سوچ نه دی کړی چې دې ځیکې رسول صلی الله علیه وسلم د تیر شوي ټول عمر ګناونه وبخلیش دغه روجي چې راشي موږ ډېر په جذبه کې یو خیر میگه محرم ده میشه در وجه چرا شیو ده ده غده ده عرفات ولکه ویده ده دو کال گناه بخیو ده یو کال گناه بخی دیزی که در طول تیرشی عمر گناه اونه تا بخی ده فضیلت ده غیر نزیاد دیر لسم فضیلت پا دی میاش که ده شپی موز کول لاغی خاص فضیلت من قام رمضان ایمان و احتساب غفر له ما تقدم من ذنبه چاچ در رمضان په میش کې د شپې مونږ کو رمضان میش یاد کړی الله بوله تیر شي ګناونه وبخي